د متحده ایالاتونو د جمهور ریاست مرستيال مايك پنس نن د دوشنبه په ورځ په استونیا کې ویل چې شرقي اروپایي هیوادونو ته گاونډي هیواد روسیا لوی خطر دی. د بالټیک په هیوادونو کې تر دې بل سر خطر نشته، لکه څومره چې ستاسو د نه اټکل کېدونکي گاونډي د تجاوز خطر په ختیځ کې دی. په دې وخت کې روسیه هڅه کوي چې نړیوال سرحدونه په زور له سره جوړ کړي، د مستقلو هیوادونو ډیموکراسۍ ته تاوان ورسوي او د اروپا آزاد ملتونه د یو بل خلاف ودروي. د لیتوانیا جمهور رئیس د متحده ایالاتونو د سنا د فیصلې هرکلی وکړ چې پر روسیا یې نوي بندیزونه ولګول. هغه هیله څرګنده کړله چې ولسمشر ټرمپ به پر کرملین د نوو بندیزونو ملاتړ وکړي. جمهور رئیس ډالیا گرایباسکا وویل چې روسیا د یو شمېر هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. د ولسمشر ټرمپ اداره د قدرت د کارولو ګواښ او بیرولو هر ډول هڅې ردوي. د بالټیک په هیوادونو او زموږ د موافقتنامې د متحدینو خلاف د هر ډول ناوړه اثر او رسوخ د پیدا کولو هڅې هم ردوي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوټین له متحدو ایالاتونو نه غوښتلی دي چې په خپلو ډیپلوماټیکو مامورینو کې 155 تنه کم کړي. په دې توګه د واشنگټن او مسکو ترمنځ تشنج زیات کړ. د ډیپلوماتیک پلوه به دا کار ډېرې اغېزې ولري. په روسیه کې تر زرو نه زیات ډیپلوماتان او مامورین نن هم په روسیه کې کار کوي. په دې کې به 155 کسان په روسیه کې خپل کار بند کړي. پوټین وویل چې دوی ډېر انتظار وکړ چې ښایي ښه بدلون راشي، خو څرګنده ده چې که بدلون راشي نو ژر به نه وي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي دي په کار ده چې ډیپلوماتیک پرسونل کمول د اګست تر اخره پورې تکمیل شي. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د پوټین دا امر د تاسف وړ بللی دی. د متحده ایالاتو کانګرس تیره پنجشنبه د جولای په 28 د بندیزونو یوه نوې مجموعه د روسیې، ایران او شمالي کوریا پر خلاف منظور کړله. سپینه ماڼۍ وایي چې ولسمشر ډونالډ ټرمپ دغه نوې لایحه توشیح کړي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.